அப்படியே ولا پنجابی اشتی و رغل یو سڑی وی رغل دا چیرا تا دی مایل کی سر سکه یا خیر زدی پاکستانی زس بل دنیا نه نه رغل دو وطن یم مجار نه مسلم نه زدی دو وطن یم مصر وی دا زلم کی بل مانا ڈبل ڈبل خالی تما بیجلی مت نر پر دی مت اوپن نه لگای گیس نه لگای کارک خال گو پتلی مون مزی وگی بو بجلی او بو گیسوری مزی وگی دی ما دمر علاقہ ذلیل دمر خوار دی ما خوین دی مین دی نن سی غره خوانه بیل او برڑی سڑی سو کی یا بو تا کسی گٹی مزدوری بو تا کئی او یا بو دوشا تو بو پورا کئی یا بو تلرگی پورا کئی زکا جی نبی لشتا نہ گیشتا نہ بشتا کوما کوما مسئلہ بول کئی نو کارک خال کو پدی بنی مزی وگی قدم پو قدم سکولو نہ یونیورسٹی کالجو نہ سیدا مزت تاسو دا خبر کون چی دا تاسو گورا خاله دا الیکشن شپریزی دی آر سړی روان د څنګه چې د مرګری خبره وکړي گاډو کې تاسو ته راځي لاس لاس اتا ته گاډی روان کړي لن پرزرې روانې کړي وي صرف تاسو ته خپل پروتوکول شي خو بیا چې 15 کال د اوټونه والی بیا 15 کال وسی تاسو څوک پستر کو قتل ده یو سړی تا کلی تر غلې تا ته یلی چې رته تاسو مسله د غریب سړی چې تاسو سره ودارم د ما کلی ملیان دي شادات دي د اوټونه ویر کلو څو ځل جوړ شلو چا ته پښتنه کړي شادات دینا شدا د تا کلی د مخ نظر اړولې په واد دی لچوال سړی یو مخ نظر اړولې ګور سی په لاد دی ټول وګورا یو سړی نظر غلې آینده دی پر چتا سو وټیر کوي زه تاسو ټول دا خبره کوم کلی ولا مزونانو ته مشرانو ټول دا خبره کوم چې خپل قیمتي وټ ځای نه کوي دا سړی د کار سړی دی ان شاء الله زه په امید ستنګ نه چې دا سړی د تاسو د زلو ټیر کوي بل دلته تاسو د خپل وټ سي پوروزو کې تاسو ته ار سره راشي ستاره ستاره خبرې ده کوي چې زما تاسو ته داسې یو کاغذ یو کچ اور جنواري به قسم ده چې وې شي پیژنې مون نه یو سره پنه پیژنې اوس چې راشي تاسو ته لاسو نه څنګه ده غاړه نه شي غاړه ده سره ملوي دې دې واجی نه چې اوس تاسو نه مطلب ده نو ان شاء الله زه تاسو دا خبره کوم چې نو ان شاء الله ټول په دې خبرې باندې اتفاقی ما سره ان شاء الله ټول کې مدي نه ځای کوي بیا دته ما سره خو نه دي بمبري دام شته نه سره څه وداشته چې زه دته مخ کې شم که ما سره څه وداوي قسم نه دي لکه دې پر زه مخ کې کیدم خو که زه مخ کې شم ما څوک مني نه وي ته چی شي څه سره ته مشوم مړ کې ما څوک مني نه که زه مخ کې شم دته نو دې پر ان شاء الله موږ بستر کې تاسو ته وي او تاسو به موږ ته مخ ته کیږئ ټیک ده کنه ماشاءالله